بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، من حفیظ امیری هستم. همون رقمی که در جریان هستین زلزله های اخیر بعض ولایات کشور عزیزمان افغانستان را تکان داد که از جمله ولایت زیبای کنر در ولسوالی های دوردستش یعنی بیشترین شهید و زخمی را داشته. بسیار زیاد متاثر شدیم، جگرخون شدیم و جا داره که قبل از همه عرض تسلیت بگوییم برای خانواده هایی که شهید دادن و برای کسایی که زخمی دارن. همین لحظه که شما گزارش ما را میبینین دعا بکنین که هر چیز زودتر بخیر خوب شون و صحتمند شون و بمو یک جای حداقل یک چیزی باز بسازن به خاطر زندگیشان. به هر حال یک تشکری خاص میکنم از کسایی که واقعا از ته دل کمک کردن، از تاجرای ما، از بنیادهای خیریه. در پهلوی سایر بنیادهای خیریه همون رقمی که در ولایت هرات در بندر اسلام قلعه و در بندر میلک یا بندر ابریشم که در ولایت نیمروز است که من برای شما گزارش تهیه کرده بودم که اونجا هم بنیاد خیریه باید کمک های خود داشتن. آمدن ما یک بار دیگه به ولایت کنر است که ما در غم همو عزیزایی که ماندن زنده هستن شریک باشیم. یکی و دوم آخرین جزئیات هم برای شما داشته باشیم که وضعیت چگونه است، چقدر کمک صورت گرفته و کسایی که هنوز تصمیم نگرفتن که باید کمک بکنن اونا هم ببینن که وضعیت راه‌ها چگونه است. تا حد امکان ما تصویر میکشیم که اونا هم تصمیم بگیرن و مردم کنر ما را تنها نمانند. به هر حال هستیم یک جای ما و شما همون رقمی که تصویرها هم دیدین. کاروان دوم یا بربار دوم شرکت مخابراتی افغان بسیم و بنیاد خیریه باید خواستن که برای بار دوم کمک هایشان داشته باشن که تقریبا 6 موتر است که همش همو کمک های بشردوستانه. ای که چه چیزهای خواستن کمک بکنن با مسئولینش هم گپ میزنیم، صحبت میکنیم و همچنان با مسئولینی که در اینجا در کنر هستن آخرین جزئیات هم می داشته باشیم. هست. تشکر از اینکه با ما هستیم. در کنار ما مولوی صاحب عبدالله حقانی، معاون صاحب والی ولایت کنر هستند. چند تا گپ مهم است که ما باید پرسان بکنم. اول خود تشکر از اینکه معاون صاحب بر ما وقت دادیم.
بسیار تشکر. بیم اول ایره باید پرسان بکنم که تا به می لحظه ولایت کنر چقدر شهید و زخمی داشته؟ منګه په دغه غمیزه کې چې کونړ ولایت په دوه ولسوالیو کې راپېښه شوې وه چې د نورګل او څوکۍ ولسوالۍ په اطرافي سیمو کې چې هغې کې منګه 2204 شهیدان لرو او 3000 او شپږ زخمیان لرو او تقریبا د 6000 نه واخله تر 2000 پورې کورنیو ته په دغه غمیزه کې هغه متضرر شوي دي او د خپلو کورونو نه بېځایه شوي دي. بسیار تشکر. کسایی که شهید شدن خداوند مغفرتشان بکنه و کسایی که زخمی هستند شفای عاجل برشان خواهان هستیم. موضوع دیگه ای که بسیار مهم، تا به حال چه کمک های صورت گرفته از طرف بنیادهای خیریه، از طرف تاجرای ما، واقعا رسیده برمی کسایی که مستحق هستند، خانواده خود، اعضای خانواده خود از دست دادن، زخمی دارن، فعلا در یک وضعیت نامناسب به سر میبرن، چقدر کمک رسیده، چقدر کمک شده؟ بعضی کسا میگن که مثلا 1 میلیون، 5 میلیون، 10 میلیون، اونو گپا هست به واقعیت تبدیل شده، آمدن پول نقد بردن، در کل همی کمک ها. الحمدلله زمونږ لاس ته چې کوم کومکونه را رسېدلي دي د هغې دپاره موږ په هره ولسوالۍ کې دوه کمیټۍ هغه مقرر کړي دي چې د هغه کمیټو د نظارت لاندې هغه توضیح شوي دي او هر چا ته خپل مستحقینو ته هغه مرستې رسېدلي دي. کوم چې زخمیان دي هغه موږ شفاخانو ته په وخت باندې رسولي دي، بعضې د ولتکو په ذرایع باندې او بعضې د موټرو او بعضې دغسې د شخصي خلکو په کومک باندې چې څه په جلال آباد شفاخانه کې، څه د کابل او هغه کوم چې سرسري زخمیان و هغه د کونړ ولایت په شفاخانه کې دغه رنګې هغې ته موږ سیار ټیمونه مقرر کړي چې هغې ته په وخت باندې رسایي کړله او هغه د درملنې لاندې نیولي دي. دغه رنګې زموږ هغه شهدا چې د خاورو لاندې و هغې ته په وخت باندې زموږ ولسي وګړو او هم نظامي وګړو ځان رسولی دی او هغې په وخت باندې دفن کړي دي. کومې مرستې چې راغلي دي د هر هیواد نه چې راغلي وي هغه ته موږ دلته ډیپوګان جوړ کړي دي، هغه موږ د هغې یو تسلیمۍ خط ځان سره اخلو، یو هغې ته ورکوو رسید چې په وخت باندې موږ د انتقالاتو خپله کمیټې لرو. په هر سیمه کې چې هلته زموږ کمیټۍ دي او هغه خپل ضرورت موږ ته وایي چې دلته دغه خلکو ته دومره ضرورت دی، موږ هغې ته په وخت باندې هغه د انتقال پروسه لرو، شپه ورځ هغې ته انتقالات کوي. الحمدلله ټولو خلکو ته هغه دغه مرستو نه برخمن شوي دي، که مشکل نه لرو. بسیار زیاد تشکر. موضوع دیگه ای که فعلا وضعیت راه ها چگونه است برای انتقال همین کمک ها دمو ولسوالی ها؟ دغه کې کله کله یو مشکل را پیدا کیږي، په دغه وروستنو ټکانونو سره کله کله دغه لارې بندې شي، چې اوس هم موږ دغه مزار دره کې یو لار بنده شوې ده، د هغې لپاره موږ امکانات ورکړي دي هغه خپلو کمیټیو ته چې عاجل دغه لار ازاده کړي. اما دغه د غرونو لارې دي خامخا دغه غرونه خوځېدلي دي، ټیم په ټیم باندې کله کله دغسې یو ستونزه منځته راځي، لیکن زموږ د دغه انتقالاتو مخه تر اوسه پورې نه ډاپ کړي چې هلته د انتقالات ونشي او خلکو ته ضرورت هغه ضروري اشیا ونه رسي. الحمدلله دغه داسې ستونزه نه لرو. بسیار تشکر. موضوع دیگه ای که امروز قرار است که بنیاد خیریه بیات کمک های بشردوستانه داشته باشه، چقدر برای شما قابل قبول است که چند لحظه پیش هم صحبت کردیم؟ الحمدلله دغه د بیات صاحب د راتلو نه موږ ډېره مننه کوو چې هغې کومه ژمنه زموږ سره وکړه، هغه هم موږ په دې باندې 100% کې اعتماد لرو چې دغه به ترسره کوي. کومې مرستې چې عاجلې را رسولي دي د هغې نه هم ډېره مننه کوو او دغه مخکې وخت کې چې دی کوم خدمات ترسره کړي دي په غونډ افغانستان کې چې د هغې زموږ حاجي صاحب هم د هغه نه ډېره مننه وکړه چې هرې سیمې ته موږ لاړ شو، چې هره شبکه هغه موږ ګورو چې هلته کار نه کوي، لیکن د افغان بیسیم شبکه په هر ځای کې هغه د هغې لاسته راوړنه موږ لرو
د هغې نه موږ ډېره مننه کوو. بسیار تشکر از تمام تاجرای ما که کمک کردن به شمول بیات صاحب و بیات گروپ. در پالی از این چی چیزایی دیگه نیاز است برای تاجرای ما دیگه چی گفتنی دارین و برای بنیاد بیات همون چیزایی را که مثلا از این هم کرده مهمتر است بگوین که اونا هم تشویق شه اونا هم تصمیم بگیرن این کارو. نو موږ د دغه ټولو هیوادونو چې دلته مرسته کړل د کومو خیریه بنسټونو مؤسساتو شخصي ولس وګړو چې ولسي وګړو دغه مرستې دلته کړي دي موږ د ټولو نه مننه کوو. په آینده کې هم د ټولو نه غوښتنه دا ده چې دغه زموږ په زړونو باندې خلک کورنۍ چې هغه بې ځایه شوي دي هغې پسې یخ موسم را روان دی په دغه کې هم د ټولو خیریه بنسټونو د ټولو هیوادونو نه غوښتنه دا ده چې زموږ سره په دغه کې اساسي کومک د کورونو په جوړولو کې وکړي چې هغې ته موږ دغه کورونه جوړ کړو هغې په هغې کې د آینده لپاره د مشکل سره مخ نه شي. بسیار زیاد تشکر. ستاسو نه هم مننه کوم. مهرباني. تشکر از اینکه با ما هستین. در کنار ما دکتر صاحب احسان الله بیات رئیس عمومی شرکت مخابراتی افغان بیسیم و بنیاد خیریه بیات هستند و تیمشان معاون صاحبشان هم هستند و رئیس صاحب افغان بیسیم در شرق و جلال آباد. بیم که گپایی که به من رسیده بود که چرا بیات صاحب تا هنوز کنر نرفته، از من پرسان کردن که چرا تا هنوز نرفته و چی شد کمکایش. اینمی را دیگر میشه که خودتان بگوین بیات صاحب و در پهلوی از یمی بودن شما و بودن تاجرای ما در چنین وضعیت در صحنه خیلی انگیزه هم برای مردم ما میده و هم برای سایر تجارایی که تا هنوز تصمیم نگرفتن. شما و کامرا. بسم الله الرحمن الرحیم. امروز خوشحال هستم که در بغل همکاران ما در ولایت کنر یک جای شدیم. متاسفانه سفر ما به کنر تا اندازه معطل شد، اما معطلی از یک دلیل داشت. ما از مصانی اول یا مدقی اول که از این مسئله خبر شدیم به همکاران ما در جلال آباد و کابل تماس گرفتم و گفتم امکاناتی که ما داریم خدمت عزیزان ما در ولایت کنر هر چی زودتر، در ولایت شرقی و به خصوص کنر هر چی زودتر برسانین. که اگر شما شاهد باشین که ما کمک‌های ما از قبیل خیمه، مواد غذایی، سیستم ارتباطی، سیم کارت های مجانی و چیزهایی که ضرورت های عاجل از عزیزان ما بود، ما خیلی زود و با زودترین فرصت به عزیزان ما در اینجا رساندیم. در کل کمک های اولیه. کمک های اولیه و اگر شما شاهد باشین اولین گروپ که کمک های خود بر این مناطق زلزله و زلزله زده رسانید شرکت افغان بیسیم و بنیاد بیات بودند. همکاران ما رئیس اینجا تشریف دارند، همکاران ما با جمله دوستان دیگه که از کابل حرکت کردن. دکترای طبی ما داشتیم اینجا، دکترایی که تداوی اطفال در اینجا کردن، اینا همشان خود به عاجل ترین وقت اینجا رساندن. باز هم میگم اولین کسانی که در اینجا رسیدن اعضای تیم بنیاد بیات و شرکت افغان بیسیم بود. در ضمن از این در طول از این مدت ما خود ما کوشش داشتیم که مواد زیادتر به خاطر کمک به عزیزان ما جمع کنیم که برای آینده از اینا به درد بخوره. حالا ما مواد که روان کردیم امروز، خصوصا مواد که امروز رسیده، مسائل ازهارا، کمپل و مواد غذایی برای سوی تغذیه اطفال، جمپر است که برای زمستان که در راه رسیدن است، برای از او بتانیم ما اینا رو پوشش بدیم که یک قسمت اینجا ما آوردیم، باقی ماندهش تقریبا حدود 6 یا 7 یا 8 کامیون
یا ترک ما در قسمت مرکزی تقدیم کردیم که اینا یک نمونهش اینجا بر عزیزان ما آوردیم. چیز مهمه که ما در این مدت چند روز که اینجا نبودیم کردیم این بود که ما تانستیم 5 هواپیما از مواد غذایی، کمپل، مواد آب آشامیدنی یا تصفیه آب آشامیدنی، مواد غذایی که برای سوی تغذیه اطفال است، این ما نظر گرفتیم که شروع از ماه سپتامبر شروع میشه و ماه اکتبر و نوامبر این 5 هواپیما یا این 5 طیاره ما به شهر کابل میرسه که بازور تقسیم از اون شروع میشه و این یک چیز بسیار کلانی است که ما فکر میکنیم که اضافه از 2 یا 3 میلیون طفل ما میتونیم غذای سوی تغذیه کنیم بر از اینا. این مسائل ما پیش نظر گرفتیم. اما چیز مهمتره که ما مد نظر داریم این است که ما بتونیم برای کسانی که خانه های از اینا تخریب شده یا از بین رفته ما برای از اینا خانه درست بکنیم. همینجا میخوایم فقط کوتاه یک چیز بگویم بیاد صاحب که اینمی یک به شکل گله بگویم. قبلا هم به من گفته بودن، ما خب که امرای وطندارا به تماس هستیم که بیاد صاحب وقتی به اسلام قلعه رفت دایرات و کمکایشان در نیمروز هم رسید اونجا هم رفتن، چرا برای مهاجرین خانه نساختن؟ یعنی گله او دفعه بود که اینا فکر میکنم همی در عمل اینجا خود پیدا شد. مسئله اسلام قلعه امکان نداشت که خانه درست شود چون مردم ما مهاجر بودن به هر طرف میرفتن، معلوم نبود کجا جای به جای میشن و اینا را. اینجا برای ما معلوم است. اینجا معلوم است ما دیزاینایی که کردیم همین 9 روزی که وقت طول کشید یا 10 روزی که طول کشید ما دیزاینایی کردیم که خانه‌های برای از هموطنان ما درست بکنیم که به شرایط محل و جای صدق بکنم. ما نمیخوایم خانه‌های درست بکنیم که مثال تشناب نداشته باشه، خانه‌های درست بکنیم که آشپزخانه نداشته باشه، خانه‌های درست بکنیم که صرف به خاطر نمایش باشه. خانه‌هایی که بنیاد بیات و شرکت افغان سیم درست میکنن خانه‌هایی است که اینا سالها دوام خواهد کردن. خانه‌های خود بودن که ما از این جهان خود رفتیم اما این خانه‌ها دوام خواهد کردن و این پلان از این زیر کار است و این با ما مشوره مسئولین ادارات زیربط این ما تطبیق میکنیم. منظور ما این است که دیزاینی که میشه اگرچه دیزاین مثال شاید به شکل خارجی باشه که زلزله را جلوگیری بکنه اما باید که با ما کلتور و شکل زندگی هموطنان ما تطبیق شود. خدای ناکرده کار نکنیم که باز مثال مردم بگه که شما چیز درست کردین که به درد مردم نمیخوره به خاطر نمایش است. نه، خانه‌های رو درست میکنیم که بتونن مثال حداقل 3 اتاق خواب داشته باشه، تشناب داشته باشه و آشپزخانه داشته. شروع از این ما میکنیم. چند هزار یا چند صد دانه درست میکنیم، ایش در حال شروع کار است. اما بزرگترین مسئله ای است که ما بتانیم تاجرای بزرگ دیگه که ما داریم اینا رو تشویق بکنیم که همه طور چیزا درست بکنن. یکی مسئله به این است که مثال گفتن به این است که ما درست میکنیم یا پول میتیم اما نه، درست کردنش و اما پول به این رو مصرف کردن خیلی خوبتر میشه و این نظر ما امی است و طول همقدر وقت که ما بتونیم دیگران رو تشویق بکنیم. چیزی که ما درست میکنیم زیادتر شکل ازی داره که هموطنان ما تشویق شه و ما از تاجرای بزرگ ما خیلی مشکور و ممنون هستیم که در طول چند روز ما شنیدیم که به میلیون ها دلار اینا گفتن ما کمک میکنیم و ان شاء الله این کمک ها هم به زودی اینجا خواهد رسید. اما به شکل عمومی اگر بگوییم اگر ما بتونیم که همین همکاران ما را، همین عزیزان ما را، همین تاجران ما را تشویق بکنیم که خانه ها برای از عزیزان ما درست کنه خیلی خوبتر میشه و همون مصرف را که اینا میکنن یا میخواین که مصرف بکنن این شکل خوبتر شکل میگیره و خوبتر میشه و تکلیف عزیزان ما رفع میشه که با فکر میکنم بعضها نفر بدون خانه و جای اینا میباشن. کم اینجا مشکل خواهد بود چون مسئله صعب العبور است و او خاطر وقت بیشتر میگیره و ما کوشش میکنیم و از عزیزان ما خواهش میکنیم که در این مرحله هر چیز زودتر دست به کار شوند که زمستان در حالت رسیدن و این کمبود اینجا خیلی زیاد محسوس میشه. بسیار زیاد تشکر. ما سوال داشتم ولی در جریان صحبت‌های بیات صاحب همین سوالای من حل شد. خوب شد که اینجا هفته و من از شما. به هر حال یک چیز دیگه که این گلم برطرف شد. دکتر صاحب احسان الله بیات خانه میسازه. بله میسازه. بله بله. این بار این گله برطرف بله همین شرکت‌های ما خانه میسازه. بله ان شاء الله به توکل پروردگار. بله. بسیار زیاد تشکر. یه وعده میکنیم میسازیم ما. درست. چیزی که از ما باقی مانده ما سوال نپرسیدیم. فرمایین. شما
بفرمایید خودتان اگر چیزی از ما باقی مانده یا سوالی را که شما میخواید من پرسیدین کم راست. بنیاد بیات تا جایی که امکان داره کارهای خودم میکنم، کمکای خودم میکنم. ما کردیت نمیخوایم، ما کاری که میکنیم میخوایم که دیگران تشویق شون که همین کارا بکنن. تاجرای بزرگ ما که فعلا خیلی در این راسته همکار هستن و وعده‌های خیلی بزرگ کردن که انشالله اینا همگی تطبیق میافته. این خیلی مهم است. ما از همشون تشکر میکنم. اگر $1 است تا $10 میلیون است تا $5 میلیون است، ما از خیلی تشکر میکنیم و از اینا مشکور هستیم که اینا همین مثال همین مسئله را مد نظر گرفتن و این کمک ها را میکنن. در اسلام قلعه کمک کردن، در هرات کمک کردن، در جاهای دیگه کمک کردن و اینجا خیلی مهم است. اینجا کمک میکنن. با او خاطر کمک هر چیز زودتر و بهتر از اینا برای ما خیلی مهم است. نه تنها برای ما، برای عزیزانی که همینجا جمع شدن و منتظر هستن که برشون چیز کمک های شود، این برای ما خیلی مهم است. بسیار زیاد تشکر. تشکر از شما. تشکر از شما. خان صاحب راځي دا کمپن هم اشتدی و دا جمپر هم اشتدی و دا د کوچنیان د پاره دودی دی. دا د کوچنیان د پاره دی. دا ډیر مهم دی چې دوی د پاره د دودی جوړی کی صرف مکسیکی جوړی کی. دا د دوی د پاره دی مهم دی. ښه ان شاء الله خدای دې وساتي. دم ما کرم شما فارسی میفهمی؟ فارسی لگو فاتور سعیدی مون کم استاد کرم. الله قبول لگو بس چا کو مکړه الله قبول کی. خدا دې وساتي. سلام علیکم. حفیظ جان، ما از اینا در حدود چند هزار درست کردیم که اکثریت از این در کمپ اصلی اونجا ما گذاشته میرسه. بایس نمونه آوردیم که برای عزیزان ما تقسیم بکنیم. باقیش همش در کمپ که خود مسئولین کمپ رو تقسیم میکنن. در حدود چند هزار کمپل و جمپر و از این مواد غذایی بسیار مهمه چون برای اطفال است. دقیق 5 موتر تسلیم کمپ شد فقط صرف به خاطر از اینکه همین تصویر چیزی است که در عمل که میگن اونمو معلوم شود که یعنی اما این بسیار چیز مهم است، خوراک مهم است که برای اطفال میشه. عکس اگه از شما بگیرین این بسیار یک چیز حلال و بسیار خوبی است که اطفال بدون تکلیف میتونن از سوی تغذیه خلاص شوند. این شکر خدا اگر پیش نبود حالا هست. بله. یک جمپر، یک کمپل و یک بسته مواد غذایی به خاطر اطفال. که ما یک گزارش قبلی که من از مزار دره داشتم، از اونجا شما دیدین و اطفال که نجات یافته بودن زیر آوارها یا زلزله. نو بس دا ډیر مهم دی. دا د کوچنیانو دا وخت ضروري دا خو بدانش ګورجان کېده نه تنش کېده دا وزبین دی. یو څوک راسي دا وره دا باندې دا پړې یا بچ بیا ځپون کسی. خیره دغه مرسته چې دا د افغان بیسیم د عمومي شرکت د رئیس د بیات صاحب د خوانه ده او مخکې هم ډېرې مرستې کړې دي او وخت په وخت چې چېرته مشکلات او ستونزې پیدا شوي دي دوی رسیدګي ورته کړې ده. الله دې ورته خیر ورکړي او الله دې ورله قبوله کړي. نو تاسو هم ته شکریه ادا کړئ، موږ هم ته شکریه ادا کوو. تشکر. رئیس صاحب مخابرات ولایت کنر هستند. ببخشید برای یک لحظه فراموش کردم. بسیار زیاد تشکر. ستاسو نوم ډېره مننه. راځئ صاحب راځه لکه. سلام علیکم. اینا بسیار زیاد شهید دادن. خدای مو وساته، خدای مو وساته، بخششی
بالکل مو استاد په خدمت کې یاست ان شاء الله کورونه به ان شاء الله ته جوړ کو ان شاء الله الله تاسو سره ډیر خو خدای تاسو سره ډیر خو زخمه شوی د زمون کمی د استاد د املاګان ټول د شي دغه دي دا ای او ما دغه دی و املاګان او تیږي د ډبره بل اولیدل دي ما وړي دی و خدای مو وسه مخ مخ کې دوه کسان دي شي دوه فامیل پراته یو وس خیمه خو مو ورکړی دي نو کورونه به جوړ کو صحیح خیمه خو مو ورکړی دي نور خیمه به ورکو مګر ان شاء الله دا کورونه به جوړ کو دستاره ها وش سلامت خدای مو وسه نوم درته وای نوم امین جان امین جان ولد قمرګل ولد قمرګل دا ولد اختر محمد دغه اختر محمد ولد سیدلی د کوم ولسوالۍ اوسېدونکی؟ مونږ نورګل ولسوالۍ مزار دره ودیرو کلی ودیرو کلی زه مخکې غزیبات تللی وم هلته ودیرو کلی ودیرو کلی ټول وران شوی ده ټول وران شوی تا ده کورم ټول هر څه ختم شوي 250 شهیدان مې د اور نفر ترونه مې لرل 250 شهیدان مې ورکړل زه یې ورښودلی شم چې په پلانکي ځای کې ښخ او زمونږ د املاګانې د لاسونه بس ټول ګډ وډ بس دقسې دي نو الله دې د هغوی ورته اوس ته هم زخمي او دا هم دواړه زخمي دي دواړه ما د املا ده دا املا ده بسیار سخت است تر اوسه مرسته سوې ده که نه یاره زمونږ اولنۍ مرسته منده ده اولنۍ مرسته د بنیاد باید طرف نه هر څه منده اولنۍ مرسته زمونږ دا ده موږ په دغه کې وو په اسپتال کې پرون راغلي دې ځای ته یعنی بیشتر هم گفتم یک کمپل است یک دانه جمپر است و یک بسته مواد غذایی برای اطفال تاسو ماشومان لري او ماشومان لرو څومره ماشومان لرو یو دوه څلور شپږ خو مونږ یې شپږ دی دي او دوه درې پنځه مونږ پام کوه چې دا د ماشومان لپاره ده صحیح ده صحیح ده ښه استفاده صحیح ده دا لاس هم اوس زخمی ده اوس ښه ده که درد کوي که نه درد کوي اوس دلته صحي بخش سته نو نشته ده بر خیمه کې زمونږ نشته ده صحي بخش ډاکټران شته او شته دوا موا ورکوي هغه پر دا کې ده یو دا دغه مونږ ته بل لکه صحیح ده اوس وایو انشاءالله صحیح ده ډېره مننه خیر اوسې زه به درشم څه چې د الله رضا و او الله رضا و بس دا د بل څوک کار نه ده او دا د الله کار دی الله را کړی و الله واخیسته څه وکړو څه به وکړو الله ستاسو ته صبر درکړي امین کی امین کی صحیح ده ډېره مننه شهیدان دې خدای وبخښي اوه شهیدان ما ځان سره بوزه یو څه البته ما در ولسوالی خاص کنر ولایت کنر هستیم. گزارش ما را شما تعقیب کردین که ما صحبت‌های معاون صاحب والی ولایت کنر هم داشتیم. قبلا به خاطر کمک‌های اولیه مستقیم به ولسوالی ها میرفت وطندارای ما که کمک میکردن یا تاجرای ما یا بنیادهای خیریه. اما فعلا در خاص کنر یا دمی ولسوالی کمپ ساخته شده که والی صاحب ولایت کنر هم حضور داره، معاونش هم هست که ما هم باش مصاحبه کردیم. گفتن که کمک های خرد ریزی را که مثلا می باشه برشان اجازه میتیم که ببرن به ولسوالی ها که قبلا من رفته بودم اونجا وضعیت اضطراری بود، وضعیت ناخوب بود. اون خود شما دیدین گزارش. اما فعلا کسایی که کمک میکنن بخصوص کمک های بزرگ کلان اول به کمپ آورده میشه و باز در کمپ که آوردن بعد از او باز تصمیم میگیرن که چگونه توزیع شود و بسیاری ها را در همین کمپ خواستن. تقریبا 3,500 کسایی که فامیلایی که متضرر شدن، شهید دادن، زخمی هستند، همینجا در همین کمپ هستند که بنیاد خیریه بیات هم با البته با حضور مسئولینش که در اینجا شما گزارش دیدین کمک ها را آوردن که 6 موتر بود، شامل کمپل و جمپر و مواد تغذیه برای کودک ها. در پهلوش موادهای دیگه هم موادهای غذایی هم بود که اونا را تسلیم به خود
کمپ کردن تسلیم به همون کمپی که والی صاحب در اونجا حضور داره که صلاحیتش داره که باقیش اونا توضیح میکنن، ولی یک مقدارش فعلا ما در گزارش هم توضیح کردیم و با وطندارای ما با یکی دو نفر صحبت هم کردیم که متضرر شده بودن. به هر حال تشکر از تمام نهادهای خیریه از روز اول زلزله در کنر تا به این طرف کمک کردن. خداوند اجر نصیبشان بکنه. زلزله از طرف پروردگار است. اگر یک کس دیگه این بود دستاسینه برمی‌زدیم میرفتیم همراهش جنگ میکردیم، ولی پروردگار هست کردن نیست میکنه. برای کسایی که شهید شدن بهشت برین خواهان هستیم، برای کسایی که زخمی هستند شفای عاجل انشالله خوب شوند دعا کنین و باز هم میگم کمک ها را قطع نکنین. از تاجرای ما خواهش میکنم، از بنیادهای خیریه خواهش میکنم که کمک هایشان ادامه بدن، به خاطر از اینکه هنوز هم موضوع جمع نشده و انشالله که بنیاد بیات و دکتر صاحب احسان الله بیات خانه میسازه برای همون رقمی که وعده دادن. در کل خانه همگی آباد که تا به این لحظه و مردم زلزله زده در کنر کمک کردن. گزارش ما در اینجا به پایان میرسه. کمی و کاسی را به بزرگواریتان ببخشید. خداحافظ.